لغمان والي وایي د امنیت سربېره د خصوصي سکتور پیاوړي کول او سره ګډ کار کول به د کارونو په لومړیتوب کې وي. دغه څرګندونې د لغمان والي رحمت الله یارمل نن د سې شنبې په ورځ د سرطان په 40مه نېټه د مشرق ساختماني شرکت مسوول او د نیازیو د سرتاسري شورا له مشر انجینر عزیزالله نیازي او د ولایتي شورا غړي ګلزار سنګروال د یادې شورا پخواني غړي حاجي عبدالعزیز او یو شمېر نورو سره په ګډه ناسته کې وکړې. د مشرق شرکت مسوول د لغمان والي ښاغلي رحمت الله یارمل سره د خپلو کارونو اړوند معلومات شریک او ژمنه یې وکړه چې په شریکه به د دولت سره خصوصي سکتور یو ځای کار کوي. د لغمان والي رحمت الله یارمل د مشرق ساختماني شرکت له مسوول او د نیازیو شورا له مشر څخه مننه وکړه چې د هیواد رغونې لپاره له دولت سره یو ځای کار کوي. هغه ویل د امنیت سربېره د خصوصي سکتور پیاوړي کول د دوی د ستونزو حل یو ځای کار کول به د کارونو په لومړیتوب کې وي تر څو سره له یوې لوري دا لړۍ پراخه او له بله کاري اسانتیاوې برابرې شوې واوسي. د لغمان والي د دې ولایت له قومي مشرانو، دیني عالمانو او د ولس له استازو هم غوښتنه وکړه چې د سترو او اساسي پروژو د تطبیق او پر وړاندې د ستونزو په حل کې ورسره همکاري ترسره کړي. هغه زیاته کړه باور لري چې د دې ولایت امنیت، انکشاف، ښې حکومتوالۍ، کلتوري او په نورو برخو کې به پرمختګونه رامنځته شي. په ورته مهال د ولایتي شورا اوسني غړي ګلزار سنګروال او پخواني غړي حاجي عبدالعزیز هم د شاهي کانال په څېر د سترو پروژو د تطبیق او پر وړاندې د ستونزو په حل کې له ولایتي ادارې سره د یو ځای کار کولو ژمنه وکړه.